ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين ددغ ربيع الاول فمياش كي السيرت بهو عليه وسو بيانا ميوكلل او بيا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات هم د ربیع الاول په میاش کې شوه دي څنګه د پیغمبر علیه السلام د پیدا کېدو نه مخکې بعضې داسې نښې ښکاره شوې وې چې د هغې نه د حضور پاک د دنیا راتل معلومېدل دغه رنګې د هغې د وفات هم د دنیا د تلو د سفر هم څه بعضې نښې او بعضی علامی خکار شوی دی لکه حجت الودا چه ده حضور پاک اخیری حجمو او ده فرضیت نپس رنبی حجمو حج کل فرض شو نبی علیہ السلام ده غیو حج کرده دی او مکم مکرمه که حجونو لیر کرده دی واغا مخکنی ده فرضیت تا مخکی نو حجت الودا که دایت نازل شو ده عرفه روزو ده جمعه روزو اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا دا یو اهم اعلانو چې ما ستاسو دین نن پورا برابر که مکمل شو د پیغمبر در اتلو مقصد خو دقی چې خلقو ته د الله دین ورسی نو دا یو اشاره شو د نبی علیه السلام د وفات که ده پیغمبر علیه السلام ده دنیا در اطلو ده بعثت تکم مقصدو اغا پورشو هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله اللہ دیده پارنا لے گلے دی چه اسلام پتول دینونو غالب کی اون اسلام غلبا و حقانیت خلقو تا خکارشی اغا هدایت دین حق و دی اسلام غلبا اغا مکمل شو اسلام خور شو دا خلقو پا نظر کی دا نور و دینون و نفرت پیدا شو او دی اسلام غلبا و حقانیت پا اغا زمانه کی پتول و دینون و راغی دین دا احکام و پا بنیاد دا عقاید و پا بنیاد دا اعمال و پا بنیاد دا معاملات و پا بنیاد او چه سمرا دا انسان اجتماعی انفرادی ضروریات تی پا دا غطول و لحاظ دین مکمل شو او داس شی پاتے نشو چه انسان اغید دا دنیا دا جن یا خیرت دا گٹے ذریعوی و غدے نمگل پاتے شی عبادات مکمل شو باس نور بن زیادے گی عقائد چه سمرا خلق و تخکار شو او چه سمرا معاملات اعمال تر دا میراث دا احکامات و پوره دا انسان دا جند و دا مرگ او دا انسان دا مال دا ویشل و تجارتی ارس چه
چه حضور پاک سے مقصد لا اللہ را لے گا برابر شو واتممتو علیکم نعمتی اللہ ویدادین زمالوی نعمت تے ہمیں در باندی پورا کا غرق نعمت دا نعمتون نا دین دے ولی دا دی دین پا ذریعہ تا اللہ تا بنیز دیکھے گے و جنت تا بزیو دا دوزخ نا بچکے گے دا نعمت پہ در باندی پورا کاو او وردیتو لکم الاسلام الدین او تاسو لچکم دین ما غورا کد آغی نم در تما پا خپلا مقرر کچے غیت اسلام ہوئی نو دام نخشو دا حضور پاک وفات تا کہ دا علیہ السلام در اطلو مقصد دا دین پورا والیو اغا اوشو بیا نبی علیہ السلام اعلانو کا خذوا عني مناسككم ما ندى حج طريقي ذاك لعلي لا حج بعد عامي هذا ممكن دا كي دينا پس دبل حج نكم نمانا چلونا ذاك اقواني ذاك دا حج دا چلو طريقا بي زمانا بيا دا بلچانا نشيز ذاكول دا نقلی سی دونا دی پا اقل نمعلومی گی نمان ازدکے نوچے کم اکابر صحابو اگی پیشو لعلی لا حج بعد عامی هازا ممکن دا چی دیکال نپس بل حج او نکم پیشو چی پیغمبر علیہ السلام دا خبرو کم دے کسو چل دے دا دا حضور پاک اخیری حج دے او واقعی مغسو شوا دا دغی اعلان او دا حجنا پس دا نبی علیہ السلام تقریبا یو اتیا کال پس وفات یو اتیا روز پس وفات شو اکس سی دن دا دا دی پا منس کے تیرے شوی ربیع الاول دا پا دا ربیع الاول دا دا اعلان چی کرده دا ذی الحجی نهم تاریخو نهم تاریخ تا ذی الحجی نو ذی الحجا ورپسی بیا سو تبیلی کی گی محرم بیا ورپس سفر او بیا ربیع الاول درې میاشتې شوې نو درې میاشتې شپې تر ورځې شوې زه خطا شوم یو اتیانه تقریبا یو شپې ته یا دوه شپې تر ورځې د دې په منځ کې فاصله وه یو شپې ته یا دوه شپې تر ورځې پس نه درې میاشتې څو جوړېږي نبی دن جوړېږي نو دا اعلان د ذی الحجې په نهمه شوی نو ذی الحجې پسې محرم نهمې پورې یو میاشت وه د سفر نهمه پوره دریمه میاشوا او د ربیع الاول د نهمه پوره دریمه میاشوا نو درې میاشتې لس کم سل ورځې شو کنه یعنی څو دوه درې ورځې د پاسه درې میاشتې پسو د دین نبی علیه السلام وفات شو بل دا آیت سورت نازل شو اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا كده سورة كلا نازل شو بعض علماء ويچي پورا قرن أخيري سورة نازل دين وغم داري كده سورة كلا نازل شو نو نبي عليه السلام تعالى وي ما ده سر مدد وك مدد زمان آغي او مكة مكرم فتح شو او تخلق انك دل دل پا اسلام كي داخليگي مکه چه فتح شوا دا خلق با جوق در جوق دل پا دل رات دل او مسلمان دل با نو بیا تسکوا بیا فسق بح بحمد ربک و استغفره دا خود تسبیحات اس باقی وای او استغفار وایا انه کان توابا نو پیغمبر علیہ السلام مبارک دا غیروزو کری زیاد تسبیحات اللہ زور ورکو تسبیحات بیوی او استغفار بیوی او ذکرونا او لا اله الا الله دا چه خاص کم اذکار دی دیل پیغمبر علیہ السلام زور ورکو دا دینم بعضی صحابو دا معلوم اکلا چه دا نبی علیہ السلام مبارک نیتا نیز دیده حضرت ابن عباس دا عمر نکمو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ با دی خپل مجلس کی کیناو حالانکہ پاغ مجلس کی با اکابر صحابم ناستو مشران سپینگیری عبد الرحمن ابن عوف اعتراضو کو سعد ابن ابی وقاص اعتراضو کو وی دا پشان خو زمان بچی دی زمان نوسی دی نو دیتا مونگ سر یو زی کینه نا کسی را لکولی مونگ سر پا مجلس کی یو زی کینه عمر سیب و تاوی تاسو تا پتا دا وی دا دریگا وجه ودا تا اوس ودا نکم بیا ودا تاوی ابن عباس سیب و یو زلی ما پس سوال جوابو کو وی دا پویشم چی سلمی بلی وی دا کابر صحابه ناستو مشران سپینگیری دا حضور پاک نیز دی او وی زخو کشرم زید ابللم وی ما تا وی چه وی نبی حضرت عمر دا آیت وی سورت وی اذا جا نصر الله والفتح وی زی کنا دی سورت متعلق تاسو سوائے
چاوی چی دے کے خدا پی اللہ امداد تے اشارہ دا چاوی دا مکی مکرم فتح تے اشارہ دا چاوی نبی علیہ السلام تا خدا پاکوی چی استغفار وائے و تسبیحات وائے وی ابن عباس استا سا نظریہ دا استا دا دی صورت متعلق سا سوچتے اخو کشرو وی ہی اجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی دے کے دا پیغمبر علیہ السلام وفات تے اشارہ دا بس صحابہ پویش عمر وی مام دغه سوچتے چې کم ستا سوچتے ابن عباس د پیغمبر علیہ السلام خدمت کړو لوټه وته یو ځل کې خود د اوبو تپوسو که حضور پاک وی دا لوټه چې خو دې دا وی دا ابن عباس دوی ولا او کله پسره ولا لاس راخ کو اللهم علمه الكتاب والحکمت خدای دې له قران له ورکه او د قران په مقاصد او په احکامات پوی ولا ورکه خدای ولا غفو یې ورکړی نو د دې صورت نن باز علماء دا معلومه کړه چې د نبی علیہ السلام وفات نږدې ده او جبرئیل علیہ السلام په رمضان کې راته او نبی علیہ السلام ته به قران اورو دور به وسره کو چې کومه یې صدا قران منازل و دا غي دور حضور پاک فرمای وي په دې کال جبرئیل راغی او دوه دله زمو دا قران وولید دوه دله دور شو او په نورو میاشتو کې په رمضان کې به لس شپې اعتکاف کو او په دې کال کې په رمضان کې شل شپې اعتکاف وکړو دې لم اندازه معلومه شوه چې د نبی علیہ السلام مبارک د تلو ټیم برابر دا چې نورې نښې وې به هر کیف حضور پاک بیماری سوا سرخوږې یو جنازه و د انسوارو د هغه جنازې نه چې واپس شو نو عایشی بی بی کره لاړو نو عائشه وی وا رأسا دا غی سر خوگیده سر می خوگیگی نبی علیہ السلام او فرمایل بل و انا وا رأسا بل و انا وا رأسا عائشه زما سر خوگیگی او بیا وتا حضور پاک خو خوشتبه مو خوشتبی به کولا نبی بی عائشه ته او فرمایل وی عائشه وی فکر مکوا وی کستا دا سر خوگیگی او تو سر می ماتیگی او تا دا دی سر خوگی نملشوی کنا نوی تو خو بختوره زبا در باند جنازه او کما خخبه ده کم جنازه با در بانده او کما آغا خزی خوم عجیبه که نه نو آغی وی آو وی ام دقه سیمان وی که دما مرگ ده خواخ ده دما مرگ ده خواخ ده او وی چیزا ملش ما نو ما زیگر با ده دما پزه بلا خزار کورتا دما کوتی تروستی وزم داست خزی وی که نه وی پسالو سید بار ده وی داخل جنازی پسی که روانی نو نظری پا پردو کسو که منده وی ایزا دا قسل و بیکل او چیگی ایزا بلا خزر آوالا نو عائشه بی بی مرتوم دقا سی وی وی چه بل وی تا زکا چه ما پا مرگ خوشاله او چه زم لشم کنا نو سفوران با دشپی لبیا دا ما کوتی تا مسار لبا دا ما کوتی تا بل بلا بی بی با دی روستی حضور پاک او فرمائی نا عائشه دا سی ندا او تبر دی سر خوگی نا جوڑا شای اللہ با دی جوڑا کی او ممکن دا ما خیری بیماری وی نانسوار یو خدا ناستا وا بچی مر شو عائشه بی بی وطا وی وی سیب دا یو خدا دا او ما شو می مر دی او غمجن و پریشان را تال را غلی دا نو حضور پاک تا سلی ورکلا وی چه دا کم انسان دری ما شو من مرشی او مور پلار پی صبرو که اللہ با جنت ورکی وی سیب که دو دا چا مرشی حضور پاک تا با وحی رات لتدریجی دیکیم نا اللہ حکمتو چه دا سی رو رو دری بیا دوا بیا یو نو امت با خوشحال شی چه دا پیغمبر علیہ السلام و دا عائشی پا مطالبه لی احسانو کو وی که دو ملشی وی که دو بچیم دا چا ملشی اللہ او دی پی صبرو کی مور و پلار اللہ با جنت ور کی دا خدی خو یو بچیو وی سیب که یو بچی دا چا ملشی وی که یو ماشو من ملشو نابالغا مور پلار پی صبرو کی اللہ با جنت ور کی نو دا عائشی خو پل بچی نو وی سیب که دا چا بچی نی ما شموالی که بچی مل نشی حضور پاکو فرمایل وی دا طول امت تا پار ز اخیرت تا تلون که یما زیم کنه بچی مل نشو زیم زما وفات سوک دان ترا مخ کی کی او پاگی صبرو کی اللہ بدلم جنت ور کی یا موفقا اے خلق و سرا خیر خیر گڑا کون کی عائشه تا دی گورا سمرا فیدا امت تا پر یو تپوس کی ورسی دلم
نو سرخوگی پراغ او سرخوگی سر پتا برالا او سخت تبوا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی ویدی چی ورننا وطمو دا حضور پاک پتندی مبارک ملاس کے خود وی وجودی خود کے در تبینا میں سب ستا خوڑی رضیات تبا دا وی او زمات تب تکلیف دا بردیر دی لکتاسو کچی دو کسا ناجوڑشی پا ما دا دو کسو دا تب زور دے ولی اجر میں زیاد تے اجر ڈبل دینا معلومی گی کہ پہ انسان تکلیف راشی بیماری راشی نو کدی گنانگاری اللہ پی گناہ راجی او کدی دا سیوی چی دا گناہ نی نو اللہ دا اغی اجر دا لول مرتبو پا شکل کے ورکی نو حضور پاک و اللہ دا گناہ نا پاک پیدا کردے قد غفر اللہ له ما تقدم من ذنبه و ما تأخر مخ کی رستار سا اللہ بخلی دی نو دا پیغمبر علیہ السلام پا بیماری دا اغی درجہ و مرتبے چی نورم اللہ چھتے وی او پا ما چی بیماری و تب رازی نو دا ما دا تب دبل زور مال رازی لکا دو قصو دا تب زور مال رازی تب شورو شو دی درمیان کے بم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منزلتا جمعت تبتا تب واسری خوگی دا خب بیا بم منزلتا جو صحابی فرمائی منزلت دا سی حالت کے روو تا چی سر مبارکی پا سادر تللیو بعضی وقت سر خوگی گی کنا نو سر پا سادر با نکلک اتلی وی سر مبارکی پا سادر تللیو اخیری منز نبی علیہ السلام دا زیارت پر از ما خام کرده دی دینا پس یو منزل صرف اوتی دی زیارت پر از بانی ما خامی خیری منزو که او چکل دا ماس خوتن دا منزل تیم شو نو بیا بی بیانو تیوی یو غط لو خیرولی او پا ما بانی دا او مشکونو نو برا واچوی دا سی مشکونو چی سپردلی شی بینی او بی پی واچولی نو چکل پاسی دا نو بی حوش شو نو چکل حوش کرا غیر انتا پوسیو که منز شوی دی کنا وی نصیب لا هم خلق ست انتظار کئی وی پا ما بیا براوانتا وی بیا پی بوا چولی چی بیا پاسی دا نو بیا بی حوش شو بیا تا پوسو که منز شوی دے کنا وی نصیب خلق ست انتظار کئی وی بیا را باندی بوا چوی بیا پی دا پاسو بوا چولی چی بیا پاسی دا بیا بی حوش شو چی بیا کل پا حوش کراغ پرکالی ختم شوا وی منز شوی دے سوال الناس خلق منز کرده دے ام لا وی لا هم ساسته انتظار کی دا اللہ رسولا وی خوا مرو ابا بکر فجو صلی بن ناس ابو بکر تا حکمو کے جو خلقو تا منزو کی عائشہ صدیق فرمائی بخاری شریف کی حدیث تے وی ماو تاوی چی ان ابا بکر رجل اسیف لا یقوم مقامک اغدر نرم دل دی رقیق القلب زلی نرم دی او جالی او بی استاپا مسلح پا دی بیماره کی چه دستا پا مسلح و دری دلیشی نو دی جالی جلاولا ورزی نو سیب مر عمر عمر تا حکم اوکا فلیو صلی بن ناس چه خلقو تا منزو کی انشی و دری دستا پا مسلح حضور پاک بیاو فرمائل مرو ابا بکرن فلیو صلی بن ناس ابو بکر تا حکم اوکے چه خلقو تا منزو کی عائشہ صدیقہ تاریخ و پلارو او بخاری کی بل دیرازی وی ما وی چی کدما پلار دا پیغمبر علیہ السلام پا مسلح ادرے دا او پا دی بیمارے کے حضور پاک وفات شو نو بیا با خلقوی چی ابو بکر سپیرو او طول عمر با ابو بکر دا خلقو بدی شی وی با چی کدی پا مسلح نوی ولا نو دا نبی علیہ السلام با نوی وفات شوی نو ما دا سوچ کو وی زس خبرو ما چی دا اغا پا مسلح سوک دا اغا پا جن ادرے گی نو اغسر با خلق دیر زیادہ مینہ کئی خلق پیڑے زیاد خواخ کی وی دیر از اس خبروں وی بیامی وقت ہوئی چی دا اللہ رسول ابو بکر کمزور دی پزلو او دی جلات ننشی صبر دی نو عمر تا حکمو کا وی بیو فرمال چی مرو ابا بکرین ما تا بالخصوص وی مری ابا بکرین ابو بکر تا حکم کوا وی حبسی تا می ہوئی حضرت حبسی تا ام المومنین تا نا عمر لور تا چی تور تا ہوا ہے کہ عمر تا ہوئی نوی حفظے و تا ہوئی اللہ رسول ابو بکر پزل نرم دے او عمر بمونزو کی دا ما پلار وی پدی نبی اسلام غصہ شو ان کنتن تاسو ام اقا سواحب یوسف دا یوسف علیہ السلام دا زمان خزے تاسو دلاس یوسف علیہ السلام دا تکلیف خزو دلاس نور سے دلی ما دا تکلیف ہو لی راکوی دا ما خبرہ نمانے او بے زور سر ہوئی چی مرو ابا بکر ابو بکر تا حکم ہوگی اتفاق دو
یو کتاب لیکلی دی یو سیرت چې ابو بکر صدیق چې کله حضرت بلال ته پته ولګی دا ابو بکر ته وایا نو دغه وخت کې حضرت دا یو تاریخ لیکلی حضرت ابو بکر په موقع نو وایا نو حضرت عمر ته وایي چې ابو بکر خو نشته په موقع ته مخکې شو دا مستوقا عمر منځوک چې څنګه منځوک پیغمبر سم پوه شو تاسو یو کو موږ چاو کو وی منز عمر کو وی تاسو ته معنی چې ابو بکر مخکې کې تاسو ولې ابو بکر مخکې نه کو بیا حضرت عمر فاروق جلل بلال ته بلال خضر سره ونکړل چیر کله پیغمبر علیه السلام نوم د ابو بکر غشته نو دا پاته دی ولې د منځبه دغه منزونه بیا د نبی علیه السلام په عدم موجودګی کې حضرت ابو بکر صدیق وکړل دا دغه خلافت ته یو ګوره اشاره ده منزونه حضرت ابو بکر صدیق وکړل سور لس ورځې د پیغمبر علیه السلام ټوله بیماری وه د زبرګې په اوویشتم تاریخ باندې نبی علیه السلام د دغه سفر په اوویشتم تاریخ علیه السلام بیمار شوی و او اوولس منزونه نبی علیه السلام په کور کې ځان نه کړی دی ځکه د بیمارۍ په دې ورځو کې چې تر څو یې طاقت و جومات ته به ته خو چې کله بیا وجود کمزورې شو نو بیا جومات ته نشو تللی نو اوولس منزونه نبی علیه السلام په کور کې ځان نه کړی دی په دې څوارلس ورځو کې باقي د جمع کړی دی یو موقع کې صحابه کرام راغلل او حضور پاک ته وی چې د الله رسوله صحابه جاړي جومات کې او خصوصا انصار ډېر جاړي د مدینه انصار دی په دې ټولګي ناست دي ولې جاړي وی چې مونږ ډېر ورځې شو د پیغمبر علیه السلام مخ مبارک ونه لید نو صحابه دی په دې ټولګي جاړي او بیا انصار ډېر جاړي نبی علیه السلام وی ښه په ما براواړوې او ما بوځې اوچت مې کې جومات ته مې بوځې او بیا په دا پاسه واچول چې بیا واچولې او جومات ته اوچت کړ بویا ته کور کې دننه یو طرف ته حضرت عباس اوږه ورکړه او بل طرف ته حضرت بریری اوږه ورکړه او چې د جومات د کوټې د دروازې نه بار کړ نو الله کې حضرت علی بار ولاړو نو بریری هغه خپل اوږه د نبی علیه السلام علی صاحب ته والکړه نو یو طرف ته حضرت عباس اوږه ورکړې و د ترخ مبارک کې او بل طرف ته حضرت علی اوږه ورکړې و حضور پاک کې دومره سکت نو چې حدیث ته بخاری کې راځي د خپې و پسې راخ کې شوې نو د غټې ګوتې په ځمکه یو کرخه جوړه کړه په مبارکې نه شو چتولې چې څنګه راغې او داسې وخت کې را دننه شو چې حضرت ابو بکر صدیق په مانځه ولاړو جمع باندې ولاړو هغه چې څنګه پوه شو نو نبی علیه السلام ورته اشاره وکړه چې مرستو کېږه مرستو کېږه په خپل ځای ودرېږه لیکن هغه بیا مرستو شو را مرستو شو او نبی علیه السلام لاړ او د حضرت ابو بکر خوا کې ګس طرف ته کېناو نو پیغمبر علیه السلام به الله اکبر وې ابو بکر به الله اکبر خلقو ته په زور رسو نو سره خوا کې ولاړو جمع شو چې جمع کلو شو وی ما په منبر کې نه وي په منبر کې نه دا اخیری خطبه الوداع وته وي د پیغمبر د سم اخیری تقریر او بس د زیارت ورځ ده نبی علیہ السلام دینه پس بیا نه دراوته چې څنګه تقریر کونو په تقریر کې یو څو ضروری خبره وکړي یو بار خبره خپل لومبه دا وکړه الصلاه د مونځ خیال وساته مونځ په ټولو عبادتونو کې ګورې رونو ډېر اهم عبادت دی نه دې وخت کې د زکات خبره وکړه نه د روژې خبره وکړه نه د حج خبره وکړه حالانکه عبادتونه خو ډېر دي لومبه خبره چې مبارکې خولې نه وباسي الصلاه مونځ پکاوه او د مونځ ډېر اهتمام او خیال وساته دا لومبه خبره شو او دویم سوی ما ملکت ایمانکم گوری د وینځو غلامانو نوکرانو همسایګانو کور کې دننه دې همسایه اوسیږي زمیندار دې دی مزدورکار دی خو چې ستا د لاس لاندې کم سړی دی افسر خپل ماتحت او بادشاه د خپل رعیت د دې به خیال ساتې
ما ملکت ایمانکم خو وینزی غلامانو باندے عرف کے شریعت کے اطلاق کی گی لیکن یواز اغین نورم پک داخل کا علت توجن نور پک داخل کا چی کم سال استاد لاس لان دے دے افسر لان دے خپل بابوگان دی خپل نوکران دی خان لان دے خپل نوکران دی استام سایہ دے استام مزدورکار دے استاد حکم لان دے دے استاد لاس لان دے جن تیری دے خلقو بڑے رخیال ساتے ظلم بنا کی بالائی سڑے دا با پا مزدور باندے پا نوکر پچا کر او پا دے لان دے خلقو با زیادے با ظلم بنا کی دے دے رخیال ساتے او بیایو بلے لانو کو ویچے سمر دروازی دی جماعت تا ٹول بندے کیسے وا دا ابو بکر دا دروازے نا ٹول بندے کے ٹولی چھ سمر دروازی دی بندے کے مخ کے دینا اعلان کرو دا علی سے اغب اباقی وا غٹ دروازے او دا کلکے سمر چھ پا کلکے خلقو پریخی دی جماعت تا ماندل پی رازی دا کلکے بل طرف توالا وے صرف دا ابو بکر صدیق کلکے پرے دے اسم پا مسجد نبوی کی باب السلام طرف تا یو بورڈ لگے دلے دے پا غیر لکلی دی حاضی ہی خوخت و ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا ابو بکر صدیق چی کم دے کلکے وا اغینا خوشات ہے دا بورڈ لگو لے دے کلکے لگا مخ کے وا کوئی اشارہ ورکے علماء لکی دام دیتے اشارت تے کہ نور کلکے بندے و دا کلکے دی بھی نجومات خو اغا دا مانے کے دا مسلمانانو دا فیصلو زے جماعت تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کے دار الخلافہ وا دا بادشاہ دا ناستے زے نو دے کہ دا ابو بکر صدیق خلافت تا بیا اشارہ دا او یو عجیب خبر ہے اکلا وی پما چی دا چا احسانات راولی دلی دی او چا ما سر پا دنیا کے خیگڑا کردی دا غیب بدل میں والا خلاص کردی پما دا چا احسان نشتا سمرا چی ما سر خلقو خیگلی کلی دی ارچالا ما دا غد خیگلی بدل خلاص کلی دی پا ما دا چی احسان نشتا سوا دا ابو بکرنا دا ابو بکر احسان زما پا غالا کی اسم پروت تے ابو بکر لبدا دا احسان بدل اللہ دا قیامت پر رضو رکے او ما سر چی پا مال کے سونا چا مینا کلی دا او پا مرگرتیا کے را سر چا سمر اخلاص کرے دے نو دا ابو بکر نزیات بلچانا دے کرے واقعی یوازی دا پیغمبر علیہ السلام دا حجرت پا سفر کے چی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سمر مر اخلاص کرے دا سفر دا حجرت اوہو چلے حیرانش سمر منے کرے دا سمر اخلاص کرے دے او سمر دا پیغمبر علیہ السلام خیال ساتے لے دے او پا مالیاتو کی چی سب او رولل بے پیغمبر علیہ السلام دا بے کی خودل بلکی وجیبا نکترتا ہوئی حضرت ابو بکر وی وی پزلہ میں یو ارمان پاتے دے وی اگر ارمان دا دے چی ارمان حضور پاک زما جیب خپل جیب ہو گنی سنگ خپل جیب ہو لکہ او سری سی تا ضرورت چی نو خپل جیب تا فورا لاس کئی نا پاک شرم محسوس ای نا حیاء محسوس ای او نا چارن تا پوست کئی جیب نا پیسے رو باسا موقع نا ججک نا محسوس ای ضرورت راگی بس جیب تا لاس کئی نا زوی نا تا پوست کئی نا خزی نا جیب تا لاسو مندم کنا نا سا حیاء و شرم محسوس ای افسوس چی دا ما جیب دا پیغمبر علیہ السلام خپل جیب شی لکہ چی خپل جیب تلاس کئی شی رو باسی چی دا قرآن کی دا پیغمبر علیہ السلام ضرورت زما جیب تلاس کئی شی رو باسی افسوس دا ارمان میں پڑا بات نور دا سے شی نشتا دا سے منہ نشتا چی دا حضرت ابو بکر صدیق سرا دا حضور پاک و دا داغ سرا نو صحابہ فرمائی کنا کہ کل ابو نبی علیہ السلام دا کور نہ بار رو تو ابو بکر بیولی دا عمر بیولی دل نو حضور پاک بدوی تا مسکی شو دی باغ تا مسکی شو دومرا محبت و بینا نو یو دا ابو بکر احسان دا ما پا غال سٹ پروت تے اغلب دا غد احسان بدل اللہ دا قیامت پر حضور کے او بیائی وجی بل خبر بل اکلا یو پیشن گویی بل اکلا یو بندل اللہ اختیار ورکا دا دنیا و دا آخرت پا میانس کے چی دنیا دے خوخت دے چی اللہ سرس نیامتون دے ادے خوخت دی بندل خود اختیار بندل ویزان یاد نکا بندل یو بندل اللہ اختیار ورکا چی دا دنیا جن دے خوخت دے کہ اللہ سرکم نیامتون دے ادے خوخت دی نو اغی بندل دا دنیا جن خوخت نکا دا اللہ سرکم نیامتون دے اغی خوخت کلل
حضرت ابو بکر پا جلاش سلگو سلگو یو جل یو صحابی وی ویمونگوی چی دا شیخ خود ساده سلی نده دا بودا ریر ساده سلی نده پیغمبر علیہ السلام خود یو بنده مثال ورکی تیو بنده لخود اختیار ورکو او اگر دنیا خواخ نکلو دا اللہ نیامتون خواخ کلل دا خود یو بنده مثال ورکی ویمونگ اگر وقت سر پوی نشو ابو بکر پوی شو چی دا پیغمبر علیہ السلام پل زان یاد کو خود بنده پا تعبیر یاد کو زانه یاد که دا خدای بنده نبی علیه السلام و دا اختیار امدتا میلو شو او دنیا غوره نکلو دا اللہ خوی خوخ اکلا خوی منگ پوی نشو ابو بکر پوی شو او یو اعلان بلم دا غی وقت کیو که اخرج الیهود و النصوارا من جزیرت العرب جزیرت العرب جی سمره دی بحر عرب بحر فارس دا دی مسکی جی سمره علاقه دا دین یهودیانی سایانو باسه دیکھ چی یو یهودی او عیسائی پاتے نشی نا لرک ولی دا زمون دلتا دا مذہب زی ندی کدا پا خواہ کی دے رئی ممکن دا دی سبا اخفلا غلبرا ولی و تسلط را ولی او دا مسلمان مذہبی زی نگیر نکی نا لرک او یو سو اعلانون نبی علیہ السلام نور مطلق امت مما سناؤ وی خدا دے پا یہودو او پا عیسائیانو لعنت دا دل کی ولی وی عقید پیغمبرانو قبرون تسجدے کردی دی او دا خپلو پیغمبرانو قبرونو نے جمعتو نجو کردی دی اگا دا سجدے ورتا کئی ورے زما لا بلدے کردی لا تتخذو قبری وسنن یعبد ورے زما دا قبرنا یو دا عبادت شی جوڑ نہ کے چہ دا ما قبر تو سجدے نہ لگے امت یہ رہو جما سر خود امت عقیدت او محبت او مین ډیر دا نو اصل چہ دا ما دا وفات نہ پسو دا ما قبرون تو سجدے لگے یو خبر بلا مکلا اغا جی بر وی چہ کم سی زنا تاسو تما ذکر کړی چې دا حلال دی او دا حرام دی نو گره دا دی نسبت ما تاو نکه نما در باندی او شی حلال کلی دی او نما در باندی او شی حرام کلی دی ما تا چه اللہ سویلی دی که دا حلال دی میرے تا بیان کلی دی او چه اللہ سویلی که دا حرام دی اگا میرے تا بیان کلی دی لیحل لهم الطیبات و یحرم علیهم الخبائث پیغمبر علیہ السلام تک دا حل و دا حرمت نسبت کی گی نو پیغمبر علیہ السلام دا غی مبین دی بیان اون کے دی نو ما دا تا دا بیان اوکو کہ دا حلال دی بے شکا خودے خو مونگ نینو مونگ تا خود حضور پاک پا جب دا معلوم شو جدا حلال و دا حرام نو پیغمبر علیہ السلام دل تکی مضبوط اعلانوک کہ دا سم رسیدون حلال دی نو گورے دا دی حقیقی نسبت ما تاو نکے مجازی ما تا کولشے حقیقی نسبت با اللہ تا کوے اللہ پر ما پا جب تاسو تدا حلال کری دی او اللہ پر ما پا جب تاسو تدا حرام بخکار کری دی نو حلال حل او حرمت دا دا اللہ پر اختیار کری دا یسو اعلانون اکلل او دا دی اعلانون نفس بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کورت دن نشو دا دی بیمارے دوران کے یور ایرال بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ او اتفاق دو چه کم وقت کی دارالنو نبی علیہ السلام انتہائی پا تکلیف کیو دی تکلیف کیو نو آغا پا جلا شو دی سرخوی مینہ زیادتا وا نو آغی واکر ابا ابا واکر ابا ابا او لما دا پلار تکلیف و مصیبت نو علیہ السلام متا او فرمائل چه نن نپس با دی پا پلار مصیبت نی ليس على ابيك الكرب بعد هذا اليوم نن نفس بل ببلار تكلفني خا
د دنیا جن نه پس به آخرت جن شروع شي تکلیف ختم. نو ځان ته را نږدې کړه، نو چې را نږدې کړه نو ویې ژړل، نو بیا ځان ته را نږدې کړه، نو چې را نږدې کړه نو ویې خندل. نو بی بی عائشه وی وی فاطمې ما خو ډېر هوښیاره ګڼلې، یو وخت کې هم ژړا هم خندا، یو وخت کې خلک جاری خنداني او د خندا په ټیم کې جړاني، نو هم دې وژړل هم دې وخندل. دا ولې؟ وی زه د خپل پلار راز نه فاش کوم، دا ما سره د خپل پلار راز دی. نو چې کله وفات شو حضور پاک، نو بیا دې تپوس وکړه عائشه میره مور وه، وی فاطمې وی زما د مور والی په حق درنه تپوس کوم چې حضور پاک ځان ته را نږدې کړې نو تا وژړل، ولې؟ او بیا دوباره را نږدې کړې تا وخندل، دا ولې؟ وی اوس پیدا ته ووې وی په لومړي ځل ځان ته را نږدې کړم. وی ما ته چې بچې زما په دې بیماری کې، دا زما د وفات بیماری ده، دیکھ زما د دنیا نه آخرت ته سفر ده، دیکھ زه وفات کېږم خو ګورې چغې به نه وي او صبر به کوې. وی چې د پلار مې واورېدل چې وفات کېږي، او بیا د حضور پاک په شان پلار، الله اکبر، وی ما دی جلال ومې جلال. واقعي ډېره دړمنه وه، ډېره زیاته دړمنه وه. وی بیا چې زما جړې ولیدلې نو ځان ته را نږدې کړم. وی ما ته چې بچې مه جاړه، زما په ټول خاندان کې بچو کې د ټولو نه مخکې به ته ما پسې را رسېږي. وما غسې شوه د حضور پاک د وفات نه پس شپږ میاشتې پس دا وفات شوه، شپږ میاشتې پس. ډېره دړمنه وه، دې نه پس چا سره خبرې نه دي کړې، کور کې دننه وه، بهر نه وتلې. صبت علي مصائب لو انها صبت على الايام سرنا لياليا. وی په ما داسې مصیبتونه را پرېوتل که دا مصیبتونه په دې ورځو را پرېوځي، د ورځو رنګ به بدل شي، شپې به تي جوړې شي، ورځې به تورې شي، شپې به تي جوړې شي. په دې هم پوه شو، ښکاره خبره ده، دغه شپه باندې چې کله سبا وفات کېږي نو د پیغمبر علیه السلام طبیعت لږ درونو، بار بار پی بیهوشی را دی، بار بار. او ده حضور پاک طریقه خو بدا و چه یوش پا یو یو بی بی سرا و چه بیماری سخت شوا، او کل بیا ده گرده دونو نو بی بیانو نیتا پوسو کو اینا آنا غدن، اینا غنا غدن، سار لبا زمای وست کم زیوی، سار لبا چا سرم. نو بی بیانو خو کشوی چه سیب تا خو خپل نمبر معلوم دی، خو چې دا بار بار تپوس کې نو دې کې څه چل دی. وی صاحب چې ستا کم ځای خوښی، ستا چې کم ځای خوښی، نو دا عائشه دا کوټه ښه ده، د ابوبکر لور هم ده، ډېره دا خو زه درته وایم دا کوټه ولې ښه ده. یو جومات ته نږدې ده، دروازه کړکۍ جومات ته وه، نو جومات ته په اسانه تللی شي. بل عائشه خو عائشه صدیقه او ټولې بیبیانې امهات المؤمنین د حضور پاک د جنت ملګري دي، خو د عائشه فضیلت په نورو لږ زیات دی، په دغه جمدو بیبیانو. فضل عائشه علی سایر النساء کفضل السرید علی سایر الطعام. حضور پاک فرمایي لکه څنګه چې ماته ډوډۍ چوره کړې ډوډۍ په خوروا کې په نورو ډوډو باندې غوره ده، خشته لګي، ودارنګه عائشه د نورو بیبیانو په نسبت باندې بهتره ده. عائشې صدیقې په نمبر کې بیمارم شو، د هغې په نمبر کې بیماری زیات هم شوه، او د هغې په نوبت کې وفات شویم دی. دا د هغې ورځ وه، د شپې تکلیف و سار کې کو بیا سر دا سیٹی کو چی جمع والا روا، نو حضور پاک پخ پلے پاسے دا، او که دروازہ کلکے و جماعت تا چکم کلکے و پاگے پردہ پرتا وا چی دا سور چوندہ کی کورخ کارا نشی، نا کلکے کولاو کلا او اگا پردہ کی سپونو تاو کتل. او دا دیر وزو نخو صحابو نو لی دلی چی اگی سنگ دا پیغمبر علیہ السلام مخ مبارکو لی دا، وی دا مخی را بانی دا سے دولیخ کارا شو كأن وجهه ورقة مصحف لك چه ده قرآن پانه ای ده سی خشتا و ده کلی شی تشبیغی ده قرآن ده پانه سر ورکی وی ده سی خشتا و
او چې پیغمبر علی السلام په صفونو کې صحابه او تو قتل چې صحابه کزنه مې صفونه ولار دي نو مسکه شو او صحابه دا ګمان وکړو چې ګری نبی علی السلام روزی ابو بکر جمع ته ولار دي سارمون دي جمع رانا نه ده چې پیغمبر پوه شو چې که زه لګم یو قدم اخلم نو صحابه باندې جمع ګډوډیږي صفونه به مات کې مال برامن لکه ما بونسی نو بس زری وته لاس داسې ولقاو چې بس تاسو خپل مونږ کوي او پرده راخ کته کړه خو دومره بیا هم کمزور چې پرده پوره کته نه کړی شو خو طبیعت یې خو علي صاحب بار ووتو صحابو ته تپوس وکړو کیف اصبح رسول الله صلی الله علیه وسلم طبیعت یې څنګه دی اصبح بحمد الله بارئا اصبح بحمد الله بارئا د خدای حمد او د الله صفت ته طبیعت یې ټیک دی حضرت ابو بکر صدیق راغی تپوس یې وکړو وی د الله رسوله دا هغه یو بیبي صنح ته وایي د مدینې شریفې نه لږه بار وی صنح ته لاړ شم نن مطبیعت څنګه دی وی د لاړ شه نو تقریبا د لسو بجو ټیم کې د پیغمبر علیه السلام طبیعت ګډوډ شو بیبي عائشه صدیقه فرمایي وی زما سینې ته ډډوالی وه سر مبارک زما سینې ته پروت و او یو کاسه کې مې ورته اوبې ښودې وې نو تکلیف زیاد شو نو کله به سر مبارک پلی پتون زما کې ښود او کله به اوچت کړه او یو څادر و نو کله به څادر په مخ واچو او کله به لر کړو او لاس مبارک به اوبو کې کېښود نو په مخ به راخ کړو په مخ به راخ کړو ان للموت سکرات یاره د مرګ مخ کې چې کوم بیماری ده او کوم تکلیف دی نو سختي ښه ویدی که ده مارو رانه نواتا عبدالرحمن ویچه رانه نواتا اگه سر مسواکو مسواکی مگو وی حضور پاک اگه مسواک تا داسه دیر پا غوارو کتل وی ما تا چه سیب مسواک تا دی شوق کیگی مگی سر مبارکی اولاقو چه آو وی روا میگش ما وی اولینوه لکا سیب دلی لگ نرم کم وی سر مبارکی اولاقو ما هغه مسواک راواغی تو په خپل خوله کې مې نرم کړ چکونه مې پوله ګولو خه مې نرم کړ او حضور پاک لمې ورکړ وی داسې مسواک یو مګه چې داسې خپلې مسواکې چرته نو مګلې ترې خشته او زر یې ماله راکړه واپس وی ما زر د حضور پاک هغه مسواک په خپله خوله کې ومګو بي بي عائشه وایي وی خلک وایي چې د دوه اخترونو مینځ کې د شوال په میاشت کې نکاح سپیره ده اوه قمقلو ویدا وی زمانه زیاته بختوره خزه بلا کمه ده زمانه نکاح خدا اخترونو میاس کې شوی ده شوال په میاس کې شوی ده وی زه څومره بختوره ما وی زما په غیق کې د حضور پاک نه سوته ده او زما په کوټه کې دفن شوی ده او یا خیر وخت کې زما او د حضور پاک لاړ خدای شریکی کړی دي مسواک ماو مگاغی لمه ورکو وی مگو او بیا حضور پاک چې کوم مسواک اومګو نو ما زر په خپل خوله کې وو زما لال د رسول الله مبارک خېټه ته ورسېده او د رسول الله مبارک لال زما خېټه ته ورسېده څومره لوی خبره ده مسواک اومګو خصائص کبرا کې سیوطي لیکي حضرت جبریل علیه السلام روزانه براته د پیغمبر علیه السلام عیادت پې کو ته به سینګه دي دورانی نوات ملک الموت و سرد چی سنگ رانی نوات او ملک الموت و سرد نلوم بی حضور پاک تا وید اللہ رسول ممکن دا چی دا وحی پا بنیاد دنیا تا دا ما دا اخیری رات لنی بس وحی رو بند دیگه تقریبا سب واتر و زمخ که دا آیت نازل شده و چه واتقو یومن ترجعون فیه الى وحی پا بنیاد دا ممکن دا جزا ما اخیری رات لری اما لکل موت ما سر را غلد دیم اجازت غواری حضور پاک آگا تم اجازت پر اور تو اللہ رسول ازا اللہ را لے گلے ما تعالی اللہ اختیار در کئی
دنیا دیکھ وقت دو کرو ما عند اللہ اللہ سر دیو دیکھ وقت دی حضور پاک جبریل علیہ السلام تاو قتل دا مشورے پا بنیاد مرگر استاد خیال دی حضرت جبریل علیہ السلام مرتصب ہوئی ویدا اللہ رسول خدا پاک خدا لے اختیار در کرو دنیا جن دیکھ وقت دیو کرو اللہ لہ ان الله يتشوق الى لقائك الله ستا ملاقات تر شوق کے دے اللہ دی ملاقات تا شوق کے ملک الموت امزل امرک اخبر کار دی جاری دی بی آئیش ہوئی بیمو پوئی نشب دوبارہ پوشم جی لاس مبارک اخکت شو او خوشبو بھی محسوس کرو او آخری آیت ما الذی لا انعم الله علیه من النبیین والصدیقین الشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا يا اللهم الرفيق الاعلى اللهم الرفيق الاعلى اللهم الرفيق الاعلى خلات زمان لوي مرقري استا مرقرتي اغوالو اللات زمان لوي مرقري استا مرقرتي اغوالو اللات زمان لوي مرقري استا مرقرتي اغوالو لاس مبارک خطا شو یو خوشبو محسوس کړه نو پوه نه شو باقی واقع ان شاء الله اند جمعه در سر ټولو اما صلی الله وسلم علی سیدنا مولانا محمد و علی و اصحابہ اجمعین مرګری بیمار دے حاجی عبد الوهاب صاحب اللہ دی ولا شفا ور مسجد دے مسجد فرض سجدی بمانځ کې فرض هر رکعت کې دوه رویس نم کی خودل او داخلی او تابعی نم دی خشتن نم دی خودل خلی رشتی مسئلہ دا اللہ دی وطحال کی نمون درور جو خور والا بیمار دی اللہ دی والا شفا ورکی نام مرگز دی نا دخلو اختخر سول دا شأمن دی پشریت کی خواہ بعضی خلق دخلو دا مختاخ لی دا لوخی پیخلی و بیخت خرسی ناز گناه دا پشریت کی امتحان دی اللہ دی پخون انبر دی کامیت کی نمی و مریض دی آئی دا پر اللہ تعالی دی ولی شفا ورک ربنا ظلمنا انفسنا و ایلم تغفر لنا و ترحمنا لنکورن من الخاسرین اللہ من دی نبی علیہ السلام پر نقش قدم روان کی اللہ دا حضور پاک خدا ایسی محبت زمان نصیب کی اللہ داغی دا جنڈی اللہ دا قیامت برا زدر ہے اللہ داغی مبارک صفات دا مگ نصیب کی اللہ داغی دا مبارک اللہ دا حوزت و سر بم نصیب اللہ داغی اتباب نصیب خدا دا حضور پاک دا اختلاف نمسا خدا داغ پا نقش قدم برا بارک اللہ دا حضور پاک رولو لیشی ودین خدا دا مگ پی جنڈ و مرگ نصیب کی قبر کے دا حضور پاک متعلق چه تپوس کی خدا ہے کہ زمون کامیابی نصیب ہو کہ اللہ دے گناہوں نے مست گناہوں نے رات معاف کے کم مردگان وفات شوید اللہ تے مغفرت نصیب کے خدا ہے کہ چوبی مارانی تولا روح صحت نہ ورک اللہ تے زمون نے دنیا دا آخر خیر راک بشر دا مخلوق و دا فتن و آفات و بلیات و نم اللہ پامان کے اسد صلی اللہ تعالی خیر خلقی محمد و علیہ وسلم